د پاکستانی رسنیو د راپورونو لمخې ټاکل شوی د افغان سولې په تړاو به ډېر ژر عمران خان افغانستان ته راشي او له ولسمشر اشرف غني سره به وګوري. دی به د افغان سولې او په دې برخه کې په روانو پرمختګونو خبرې کوي. عمران خان وروسته له دې افغانستان ته سفر کوي چې له امریکا سره یې د پاکستان کشمکشونه کم کړي دي. عمران خان په امریکا کې له ډونالډ ټرمپ سره ژمنه وکړه چې د افغانستان د سولې پروسه کې به همکاري کوي او له دغه هېواده به د بهرنیو ځواکونو په وتلو کې مرسته کوي. هغه ویلی دی چې پاکستان ته رسیدو سره سم به له طالب مشرانو سره هم وګوري او دوی به له افغان حکومت سره د سولې خبرو ته وهڅوي. خو دلته په افغانستان کې د پاکستان پر ضد لا هم شکونه شته او دغه هېواد په سیمه کې ترهګرې ملاتړ او دوه مخې لوبه کوونکي بولي. په ورته وخت کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي دوی په افغانستان کې د سولې غوښتونکي دي، خو په سیمه کې داسې عناصر شته چې نه غواړي په افغانستان کې سوله راشي. قریشي رسنیو سره په خبرو کې ټینګار کړی چې دغه عناصر به ډېر ژر افشا کړي او د افغانستان د سولې پروسې کې به پوره همکاري وکړي. ځینې کړۍ غواړي چې په سیمه کې امنیت نه وي. دا کړۍ غواړي چې په افغانستان کې تاوتریخوالی وي. زه د نړۍ د ټولو هیوادونو او په خاصه توګه د امریکا څخه غوښتنه کوم چې دغه کړۍ بې نقابه کړي او ورته وښودلی شي چې په سیمه کې د خلکو غوښتنې څه دي. د افغانستان ثبات د پاکستان ثبات سره نغښتی دی. پاکستان په دې وروستیو کې له امریکایانو د امتیاز اخیستو په موخه د سولې په برخه کې د همکارۍ ټټر وخلی، خو لا هم افغان چارواکي، ځینې نړیوال شننکي او پخواني امریکایي ډیپلوماتان پاکستان په دوه مخیتوب او د امریکا سره په لوبه کولو تورنوي.